السلام علیکم ټول امید لرم چې ټول بخیر نو موږ ډېر ښکلي او انټرسټینګ ټاپکس شروع کړي وو چې هغه د ډیولپمنټ اینډ ایجنګ چپټر والا لیکچر مو شروع کړی دی په هغې کې موږ ولنډي ووایو چې سټرکچر آف د سپرم اینډ ایګ څنګه دی بیا موږ ووایو چې دا راوځی کېږي څنګه د انسان د زندګۍ شروعات څنګه کېږي صحیح ده که نه او هغه د مور په خېټه کې دا ټول هر څه کېږي مطلب فیمیل ریپروډکټیو سیسټم کې کېږي نن زموږ په دې باندې درېیم لیکچر دی چې دا zygote خو جوړ شو مطلب میل چې کوم سپرم او هغه د فیمیل اوم یا ایګ سره راوځی شو سنګیم یو شوه دا نیوکلیس راوځی شو د هغه نه یو سټرکچر جوړ شو چې ته موږ وایو zygote جوړ شو او موږ په ویلو چې دا جوړ شوی دا د سپرم جوړ کړی دا سپرم دلته راغی ZP3 ریسپټر سره بایند شو او دا مطلب ما پوره کیسه کړو کې پریزنټیشن کېږي د دې لپاره راځم اخوا دغه سبسټانسز دي کولېسټرول وغیره دا ټول ریموو شي صحیح دا چې د بایند شي دا د ګرانټ شي نیوکلیس د دې سره دلته راځي چې پای کې دي 23 کروموزوم پیر نه سره 23 کروموزوم دي هغه دې سره بایند شي دا یو سټرکچر جوړ کړي مطلب 46 کروموزوم یو سټرکچر جوړ کړي چې هغه ته موږ څه وایو zygote ورته وایو د دې نه پس پوسټ لومبني موږ سره ارلی امبریونیک ډیولپمنټ ورته وایو څه ورته وایو ارلی مطلب لومبني امبریونیک امبریو جوړ شي چې کله دا سیل لږ ډېر شي اول خو zygote دی د دې کې چې دننه اوس کله ماتېدل وشي هغه سیل ته بیا موږ وایو کلیویج یا امبریو ورته وایو نو اوس ارلی امبریونیک ډیولپمنټ څنګه کېږي د zygote نه پس پسې جوړېږي راځئ وایو دا سټرکچر موږ ویلو چې zygote څنګه جوړېږي دا دومره هېڅ کتاب وکړو د دې نه پس اوس موږ ووایو دا موږ سره دې څه موږ سره جوړه شوه دا موږ سره دې اخکا فرټیلایزیشن والا خبرې دي چې دا موږ سره دې نیوکلیس هیومن چې کوم نیوکلیس پای کې 23 کروموزوم او د فیمیل پای کې څومره نو د دې فرټیلایزیشن شو دې سټیپ ته موږ څه وایو فرټیلایزیشن څه ورته وایو فرټیلایزیشن شي څه فرټیلایزیشن او د هغې نه موږ سره یو zygote راغلی څه یو zygote هغه سټرکچر چې پای کې موږ سره دا دواړه نیوکلیسه کمباین کړي او 46 کروموزوم راځي دا که هیپلاید راځي شو نو موږ سره 2n مطلب ډیپلاید دغه راوستو zygote یو سټرکچر د دې نه پس اوس په دې کې ماتېدل کېږي څه به کېږي ماتېدل به کېږي او هغه به څنګه کېږي سیل ډیویژن ریپډلی سیل ډیویژن به کېږي څه به کېږي ریپډلی به دا سیل ماتېږي سیل به غټېږي نه سیل به لا یو شي سټرکچر به یو شي خو دننه هر څه به پکې دا سیلونه به پکې دوه کېږي داسې دا سیلونه دا 46 دغه والا به دوه کېږي مایټوسس به کېږي څه به کېږي مایټوسس خو په نور مایټوسس او په دې کې دا فرق دی چې په دې کې به G1 فیز لکه موږ وایو چې مایټوسس په دوه فیزو کې کېږي ډیویژن فیز او پریپریټري ته موږ انټر فیز وایو چې پای کې راسم ځان پریپیر کړي او غزان د په دریو فیزو مشتمل دی G1 فیز G2 فیز چې پای کې راسل غټېږي نو موږ خو چې باندې راسل غټېږي نه نو مطلب دا چې G1 G2 فیز باندې کېږي خو نیوکلیس خو به دوه کېږي که نه نیوکلیس به څه کېږي دوه کېږي نو موږ وایو چې اس فیز به کېږي په اس فیز کې DNA جوړېږي د دې لپاره چې DNA دوه شي نو دوه جوړېږي نو داسې موږ سره دا یو سټرکچر دی د دې نه دوه جوړ شو دا دوه دې سټرکچر ته بیا موږ څه وایو بلاستومیا دا کوم مایټوټیک ډیویژن نه چې کوم سټرکچر راځي دې ته موږ بیا څه وایو بلاستومیا څه ورته وایو بلاستومیا ورته وایو دا اوس موږ سره کوم سټیج دی 2 سیل سټیج دی کوم 2 سیل سټیج هم په اخکه حالت کې دی امبریو سو دې ته اوس موږ څه وایو امبریو دا موږ سره امبریو سټیج د دې ځای شروع شو چې په دې کې موږ سره څه دي 2 سیل سټیج دی مطلب دوه سیلونه جوړ شوي دي دوه نیوکلیس دا سیل ګوره غټ نه شو ښه ګروت نه کېږي په د دې مثال داسې دی یو کیک کې سره هغه کیک ته کټ کړي نو کیک غټېږي نه کنه سره ماتېږي صحیح دې مثال داسې د دې نه پس موږ سره راشي 4 سیل سټیج مایټوسس کېږي 2 ډاټر سیل جوړېږي اوس په دې نه ځان ته دوه جوړ شي دې نه ځان ته څو سیل سټیج به راشي 4 سیل سټیج به راشي دا اوس موږ سره کوم سټیج دی 4 سیل سټیج به راشي ښه 4 سیل سټیج بیا به موږ سره راشي د دې نه پس بل سټیج دا موږ سره کلیویج رواني څه په امبریو کې کلیویج رواني د دې نه پس په موږ سره جوړ شي 8 سیل سټیج کوم یو سټیج 8 سیل سټیج 1 2 3 4 5 6 دی یو پکې راسي بل خو دا موږ سره څومره سیل شي به دی کې اوس څومره بلاستومیا راغی 8 د 8 نه پس په بیا موږ سره راشي 16 څومره راشي 16 نو د 16 سیل چې کله جوړ شي یا ډېر نو هغې ته موږ وایو مورولا څه ورته وایو مورولا
نو بیا موږ سره د 8 سیل سټیج نه پس موږ سره یو بل فینامنا کېږي چې ته موږ وایو مورولا فارمیشن. څه کېږي؟ مورولا فارمیشن چې هغه دا موږ سره یو سولډ بال لایک سټرکچر دی. یو سولډ بال کمپیکټ فارم کې موږ سره داسې جوړ شوي مورولا جوړه شوي. په دې کې یو بل فینامنا کېږي ته موږ وایو کمپیکشن. څه ته کېږي؟ کمپیکشن. دا سیل نه دي وایي دا موږ سره یو قسم ته سیل اډهرنټ سبسټانسز دي. سیل اډهرنټ سبسټانسز او د هغې په ذریعه باندې دا سیل داسې فلیټډ شو یو بل کې دا کیپ داسې جوړ کړي. دا موږ سره یو سولډ بال لایک سټرکچر جوړ کړي. نو دا سیل باندې جوړ کړي فلیټډ جوړ کړي او دا سیل اډهرنټ مولیکولز د وجې نه د یو بل یو کمپیکټ شان سټرکچر جوړ کړي او د څه د وجې نه د کمپیکشن یو پروسس د هغې د وجې نه جوړ شوی. د دې نه پس موږ سره معنی مې لیکلي چې 16 پلس سیل یا 16 سیل موږ څه وایو مورولا. د دې نه پس دا سیل دی دې کې موږ سره سیلولر ارګنایزیشن هم کېږي. ارلی امبرایونیک ډیولپمنټ کې موږ سره دا مایټوسس وغیرہ کېږي خو سیل ارګنایز کېږي. دا موږ سره سولډ بال چې سیل راغلي دا اوس ځان ارګنایز کوي. نو داسې سیلز غاړې ته ټول داسې لاړ شي. دا څه سیلز ټول داسې غاړې ته لاړ شي او څه داسې یو طرف ته کلمپ ټوګیدر شي. نو دې بارني ته موږ وایو آوټر سیل ماس. څه ورته وایو؟ آوټر سیل ماس. اوس یې مې ولیکلو او د دنني د دې سټرکچر ته موږ وایو انر سیل ماس. بله مې دا خبره یاده شوه دا بلاستومیر ده او دا ټوډیپوټنټ سیلز. ټوډیپوټنټ هغه څه دي چې دې کې دا کوالټي شته چې دا پوره بوډي جوړولی شي. دغسې وایي د انر سیل ماس ته موږ دا ټوډیپوټنټ د دې کې دا کوالټي دا هر یو ټیشو هر یو سیل د بوډي جوړولی شي. نیورون ته دې نه جوړېدی شي دغسې مسل سیل ته نه جوړېدی شي نفران ته نه جوړېدی شي. دا د یوه کوالټي ده. دا مې بیا په دې کې نور ډفرنسیشن شي. دې سیل ته موږ څه وایو؟ بلاستوسیسټ او دې پروسس ته موږ وایو بلاستولیشن. څه بلاستولیشن؟ او بلاستولیشن دې ته وایي کله چې په دې سیل کې کیویټي جوړه شي سیل سایډ ته ځان ارګنایز کړي او څه ته کوي یو طرف ته ځان او په دې سیل کې یو کیویټي جوړه شي هغې کیویټي ته موږ څه وایو؟ بلاستوسیل یا بلاستوسیسټ کیویټي. بلاستوسیل د کیویټي ته موږ وایو. دا یو فلویډ فیلډ کیویټي او دا هله کېږي مطلب چې هفته کلی وشي د ماشوم. صحیح ده؟ مطلب داسې 6 to 7 days وشي او دا د یوټرس ته راورسي. کوم ځای ته یوټرس ته راورسي نو هلته کې اکټیو ټرانسپورټ اف سوډیم آین د هغې د وجې نه واټر هم دننه راشي. نو دا کیویټي موږ سره جوړه شي. یعنې کله هم تاسو پوه شئ چې واټر او د سوډیم آین د وجې موږ سره یو کیویټي جوړه شي واټر فلټ کیویټي چې ته موږ سره بلاسو شي. بیا داسې نور ډفرنشیټ شي. څه شي؟ همدغسې ډفرنشیټ شي څه سایډ ته یې او څه موږ سره یې داسې یو سایډ ته یې دغه جوړ کړي چې ته موږ څه وایو انر سیل ماس او دې بل ته موږ څه وایو آوټر سیل ماس. د دې سیل نه بیا ډفرنشیشن شي او د هغې نه موږ سره جوړېږي څه ټروپوبلاست د سټرکچر ته نه جوړېږي او د دې دنني د انر سیل ماس نه موږ سره امبریو جوړېږي. بیا دا پوره سټرکچر اورګانوجینیسس به کېږي هغه به بیا بلې ویډیو کې وایو. خو دې نه بیا څه جوړېږي؟ امبریو بلاست او د امبریو بلاست نه فردر موږ سره جوړېږي بایلیمینار ډیسک. څه دا به معلوم خاص څه جوړېږي؟ بایلیمینار ډیسک او د دې نه پس موږ سره دوه قسمه ټروپوبلاست جوړېږي. یو ته موږ وایو سایټو ټروپوبلاست او بل ته موږ وایو سینکیو ټروپوبلاست. دا به بیا په بلې ویډیو کې وایو خو دا دومره ډیویژن کېږي د دې خبرې الله پاک په قرآن کې کړې. اوس دا کلیویج کله شروع کېږي د دې ډیټ دا امیډیټلی آفټر فرټیلایزیشن کله چې دا دوه یو ځای شي نو دا امیډیټلی کېږي بل. موږ سره دا مورولا چې دا آفټر 3 to 4 days آف فرټیلایزیشن دغسې بلاستوسیس تھرو بلاستولیشن پروسس جوړېږي. دا هله کېږي چې کله د یوټرس ته راورسي. دا څه یوټرس ته راورسي چې هلته به امپلانټیشن کېږي. څه به کېږي؟ امپلانټیشن دې ته وایي کله چې دا امبریو دا یوټرس سره کمباین شي. بله دا خبره په دې کې ما دا دا زونا پیلوسیډا جوړه کړې ده په دې ټوله کې. نو وی زونا پیلوسیډا به تر اخره پورې په دې کلیویجز کې. صحیح ده؟ دې لپاره چې دې ته هارم ونه رسي د دې لپاره د کلیویجز ته څه هارم ونه رسي نو دې لپاره زونا پیلوسیډا دا بیا په اخره کې رپټر شي. دا څه شي؟ رپټر شي. صحیح ده که نه؟ او هغې ته بیا موږ وایو هیچنګ ونه وایو. څه ورته وایو؟ هیچنګ دې ته وایي کله چې دا زونا پیلوسیډا ماته شي د دې لپاره چې دا زموږ دا کوم امبریو دی دا یوټراین یا یوټرس کې یوټراین ګلینډ یا یوټراین چې څومره وال دي هغې سره ورفټ شي. هلته کې باندې ته خوراک میلاوي نو نور به فردر بیبي جوړېږي. دغه باره کې به نوره خبرې کوو. تھینک یو سو مچ. الله حافظ. څه کوېسچن وي تپوس کولی شئ.